أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. زمن اساتذه او شيوخ د قرآن کریم د فهم لپاره څه اصول بیانول. هغه اصولو کې موږ پرونی درس کې ستاسو په مخ کې د قرآن کریم چې کوم تعریف باندې خبره وکړه. اوس دویمه خبره حکمت د نزول د قرآن کریم. په دې علما او طلبا او طالبان به پوهېږي کله چې یو طالب یو طالبه کتاب شروع کوي نو په هغه کتاب کې غرض او غایه بیانوي. زمون اساتذه او شیوخو به دا غرض او غایه تعبیر په حکمت د نزول د قرآن کریم کوي. حکمت د نزول د قرآن کریم دا چې الله دا قرآن د څه لپاره رالیږلی دی. آیا د دې لپاره چېرته نوي کور ته کډه وړو پاسه په منګه قرآن او قرآن د پاسه د مالګې تیلی؟ الله ویل نه نه. یا د دې لپاره الله رالیږلی دی چېرته دکان کلاوو طالبان راټول کړو ختم په جوړ کړو؟ الله وی دې لپاره موږ نه دی رالیږلی. یا د دې لپاره چېرته کور ته ناوې رادنده کوو نو په سر ورله قرآن ونیسو د قرآن په سوري کې رادنده کړو؟ الله وی نه دې لپاره هم نه. یا د دې لپاره چې ناوې کور ته راولو اول ورله په جیب کې قرآن کېږدو؟ نو الله وی دې لبو لپاره موږ نه دی رالیږلی. یا د دې لپاره که چېرته مړی وشي د په هغه کور کې ختم د قرآن طالبان راولو یا هغه کور والا ولږي سپارې راوړي او هر یو ګاونډ کې دوه دوه سپارې ورکړي؟ الله وی دې ټولو لپاره موږ نه دی رالیږلی. الله تا دا قرآن د څه لپاره رالیږلی دی؟ نو د قرآن د نازلېدو یو حکمت سورت ابراهیم وګورئ تاسو 14مه سپاره غالباً 13واں پارا سورت ابراہیم آیات نمبر 1 پدې کې د قرآن کریم د نازلېدو یو حکمت بیانوي. قرآن کریم وایي بسم الله الرحمن الرحیم الف لام را کتاب انزلناه دا عظیم الشان کتاب انزلناه رالیږلی دی منګه دی لرا الیکا ستا طرفتا الیکا ستا طرفتا. الله د صدع پارا قرآن تارا اولیگا مقصد د قرآن د نزول
سدے حکمت دا نزول دا قرآن سدے نو اللہ وی لتخرج الناس دیل امپارا چی اباسی خلق من الظلمات دا تیرونا الانور پترف درن آتا دا قرآن دا راتو مقصد تھا دے خلق دا تیرونا اباسا خلق دا تیرون کی بیا مبایا غرب شویا خلق دا تیرونا راو باسا رنا تراوالا تا خلق دا رنا نبای تیرون دا نرولا دا مکوا لتخرج الناس دیل پارا چی اباسی خلق من الظلمات دا تیرونا الى النور رنا تا او یا ساتای ظلمات جمع راولا او نور مفرد راولا زکر چی ظلمات زیاد دی چرتا دا کفر تیارا دا چرتا دا شرک تیارا دا چرتا دا بدعات تیارا دا چرتا دا رسم رواجون تیارا دا چرتا دا جہالت تیارا دا چرتا دا نوری تیاری دی اور رنا صرف یودا چاہا قرآن دی رنا یودا چی قرآن دی نزکا قرآن ہوئی لتخرج الناس دیل اپارا چی اباسی خلق من الظلمات دت یرود کفرنا من الظلمات دت یرود شرکنا دت یرود بدعاتنا من الظلمات دت یرود در رسم و رواجنا الان توحید تا الانور سنت پیغمبر تا الانور دین اسلام تا قرآن دین پارا راغلا دا فقط ختمون لپارا ندر راغلا چی بس تاوالا روان کریا چرتا ختم لا علاقہ خودی جو بنی گوالا دا ختمون پبارک جدا لگونی دا مفتی رشید احمد صاحب رحمه اللہ فتاوہ موگورا چی اگا سوئی آگا طرف تا نظم و دمرا در تویم چی دا خودے دا پارا دا قرآن اشر مکوا دا قرآن اشر مکوا ما دا بوتو اشر لیدلے ہو ما دا وخو اشر لیدلے دے ما دا نور فصلونو اشر لیدلے دے خود قرآن اشر مکوا دا دا تسوال دوی دا قرآن اشر راواغس نزک آئی جوینا کئی لتخرج الناس من الظلمات الى النور دیل امپارا چی اباسی خلق من الظلمات دت یرونا الى النور رنا دا دینتا رنا دا قرآن تا رنا دا دینتا دا یو حکمت بیان کا دویم حکمت اے سورت سوادو گو رہے درشتم سپارا سورت سواد آیات نمبر یوکم دیرشم یو درالی گو مقصد لتخرج الناس من الظلمات الى النور دویم درالی گو مقصد تدبر فی القرآن و قرآن با لسان پوا کا دا قرآن دا نصیحت واخلا دا دا نصیحت کتاب لے دا دا ٹوکو کتاب ندے کتاب دی باندے ٹوکا شورو کرا لوبو کتاب ندے کتاب دی باندے لوبا شورو کرا نو پدی آیات کی دو حکمت دا قرآن بیانی یو لیدبرو آیاتی او درم ادویم ولیتذکر نصیحت واخلا دا دا نصیحتونو کتاب نزکائی دے ہوئی کتاب انزلناو دا عظیم الشان کتاب انزلناو رالی گلے دے منگا دیلارا الیکا تاتا پیغمبر توی خطا یرا سنگ کتاب دے مبارکون دا خیرنا دا کتاب
دمرا دا خیر نا ڈک دے چی سوک وردا نیتی شویدے اللہ دا غان جولائی دا خیر نا ڈکا کری دا اللہ دا غان جولائی دا خیر نا ڈکا کری دا معمولی کتاب نا دے اللہ دا سلا پارا جرا لے گلے دل پارا چرد منگا خور لون و دوا او دا دنیا ساز و سامان آخرو نو پاقی کولا قرآنوں آخرو خرا تا پتی چی زما دی خور یا زما دی لون یا رویری یا خورزی دی خو سبق نه دی ویلا دا خوالیب تا لوڑ ہوئی ابی تا دا بیڑی ہوئی نوزو دیل سلام قرآن آخرو خونا دا منگ دیش سامان گرزول قرآن والا واقلو او خیستوانی بخش کی واقلو هم سر رنگ والا او پاقی دولا قرآن کی خلا تا پتا دا چی زما دی جاب کی سبق نه دے ویلا خلا تا پتا زما دی نور سبق نه دے ویلا خور میں سبق نه دے ویلا خورزی میں سبق نه دے ویلا رویری میں سبق نه دے ویلا خدا قرآن منگ دا دیش سامان گرو سنگ چنوخ پترے آخیر آخلو کٹ اسپاب آخلو خدا سی منگ قرآن ہم پاگے کشمارا لے نو چی قرآن واخلو اغزان سرویسی نو راخلی خواغانا زکا چی ورزی والا نا نو پاگا دبت دی پروت او ظالم سمرائی بل چالوم نو ورکی کسوک دا یلینا لاسکول ورطوم نشی ولی اتا خمارا اتا خمار سر راغل نو پاگا دبت دی پروتی حتی چی دا غدبی سر ولگی وینا پتی ولگی او گن دا سی قرآنونا ما پا دی گناہگار استر گلی دلی چی وینو نیم پا نیم خوڑا دی نیم پا نیم بار نو تا سوچو گا گانا چی قرآن زماستانا وینو خورینو پات نیسی شو نو اللہ وی ما دیلا ندر آلے گا اللہ تادا صلر آلے گلے نو اللہ پا دی آیات کی دیم حکمت بیانی لیدبرو آیاتی دیل آپارا چی غور او فکرو گئی پایتون او ددی کی ددی پایتون کی غور او فکرو گئی ما تا اللہ سویلی زاللہ دا سنہ منع کرے ما زبا جون سنگ تیرو ما پما خادر آل زبا سنگ کوما پما غم راغ زبا سنگ کوما تا منگ تا دا قرآن و حدیث خلی پا دی با نظام پوہ کا اور زمان دا سوئی ویر اللہ پی کوئی گی نو اللہ پی خود کوئی گی چیز اللہ کلام دے خو اللہ را لے گلے تالا دے چیت پی زان پوہ کا دستا دا جون دستور دے دستا دا جون منشور دے یو سڑے چی پا اخپل دستور نہ کوئی گی یو سڑے چی پا اخپل منشور نہ کوئی گی اگا بوملا سر سڑے سوچ پکار دی زبان دا قرآن اللہ ٹوکو لندر آلے گا زمان خلقو دینا ٹوکا جوڑا کر دا نن چی بمنگ بانے مسائب رازی کا نا عذابون رازی دا دین لویا وجہ دادا چی نن دا قرآن پر شانتی مظلوم کتاب بلنشتا لالشا پا گورونو کیوں گورا قرآنون پراتدی راغستو والا سوک نشتا پاسا پی دا من دوری پرتی یو رمضان او بل رمضان باس نور قرآن تا سبور نا نو یاد ساتا اللہ وی پدی قرآن زان پوہ کا اللہ دا طرف نتا تا خط راغل ستا یو زوی پا سعودیہ کے لئے پا دوبئی کے لئے یا پا بل ملک کے لئے او تا تا خط راولی گی او تا پڑاو لے نشی نو تا پا گور کی پا کلارا اکنی چیرا پریگی دا تا خط دا تختی دا پاسا کی دا مالا پڑاول نرازی کینی پا کلارا نا تاگا خط را واقلی چستا پا چم کی سوک پڑا لی گئی پڑاول والے تا پا غپا سلاشی چاگا پا کور کی نہیں نو بیا انتظار ہم نہ کئی بیا اوزی بار تا روڈ تا چی سوک پڑاول والی نو غپا سلاشی
چې الته غوم نه نو په بل پسې راشي غوم نه نو په بل پسې راشي هغه ته سکون ملاويږي هغه ته آرام ملاويږي تر څو چې ته خط نه پړاو شي چې ته خط پړاو شي نو ته پراشي کور کې په خاندا شي چې پړاو مې کو دا ویلي نو ابم په خاندا شي دې شکر دې بچي نه خالي نو د الله د طرف نو خط راغلی کنه تا راغسته دي چې په دې خط کې تا الله سویلی دي ته نه پوهیږي نو ستاپا علاقه کې ستاپا محله کې جمعات دی مولا دې پکې هغه مولا خواله لارشه مولي صاحب دا الله خط را لګل او زمون په نوم را لګل په دې خط کې مونږ ته الله سویلی مونږ ته لغونه وایي هغه څه دي افسوس مقام د جړه مقام نن د دنیا نور کارونو لپاره وخت شته ټیم شته پیسې شته خرچه شته زونه شته او کنيشته نو د قران لپاره نشته د قران لپاره نه ټیم شته نه وخت شته نه پیسې شته نه خرچه کول شته او نه ولا زیشته مظلوم کتاب د خدای مسلمانا کچری دا کتاب سبا ستا خلاف د الله په دربار کې احتجاج کی نو بیا وسره رازا د کتاب د کېنا دا واورا دا ازدکا اړو پنځه ما جوړېدا کو قران واو قران ازدکا په قران ځان کوه عزتمندو د خدای لپاره دا کتاب معمولی کتاب دا د الله خط دی الله ما تعالی را لګل راواخله دې خط کې الله سویلی تا ته الله سویلی کنه تا ته الله د خبري ویلي تا ته الله د خبري د منی ویلي چې دا خبره وکړه دا مکوا دا داسې وکړه دا داسې وکړه تا راغستې دي پدې نخلاصيږي چې قران نو اچت کی ها ايره زما د الله کتاب دی زما د الله کتاب دی دا خو انګوالو دوم پته ده ځان په کوه ځان نو د قران دراله وو د مقصد پدې آیات کې دا بیانې ليدبروا آیاتی دل امپارا چې غور او فکر وکړي پایتون د دې کې او درم او حکمت دراله وو د قران مقصد د قران وليتذكر چې پنو اخلي نصيحت واخلي یو سره چې د قران نه پناه اخلي یو سره د نصیحت نه قران نه نصیحت نه اخلي نو دې به کوم کتاب نه اخلي ما د قران باندې کتاب نه یو سره پناه اخلي د قران باندې د کتاب نه سره نصیحت نه اخلي نو دې به کوم کتاب نه نصیحت اخلي یا ساتي زمينو دا د نصیحت کتاب دی دا د پن کتاب دی همون د دنیا دا پند نه دی تام پسان دغه کړل او د قران هغه پند هغه من هیر کړل د قران هغه نصيحت من هیر کړل یا ساته سبوم ځان سره وړي کوي نو اعمال وړي او یقینا چې د قران تر دې مینه او د قران طالبي نو یا ساته کې دې چې الله دې په دې باندې یو واقعا می مخکې پړاوله ډیره یو دوه مرګریو د دوړو یو بل ډیره مینا و تګ راته د یو کله جدا او د بل جدا یو ځل هغه یو مرګری د بل مرګری ملاقات لراته نو چې څنګه هغه کلی ته دغه نه شوی د چاو ته پلانا لکه ته څنګه راځي دې مرګ یا خو مړ دی وکړه یو څو غنټه دوه کیږي ورسو جنازه ده دا څه دې لاړ امرګره ولید بیا ول خپل پلاس غسل ورکو کفن ول ورکو جنازه کې شریک شو او چې کله قبرستان ته وړ خپل پلاس باندې قبر کې هغه کې خود په دې دوران کې دنه پټوار تا شو او باغې ضروري سامان کاغذات
دا او سوره زیات او څنګه چې وره مرګره او یقینا د مرګرتیا نه بل خسته نشته خو چې مرګره یو سوره دې تیر شي بیا د ویناو په چیرې زما نو چې دې تل سکار به را پېښوي سکاغذ ضرورت به راغلي کور وس کاغذ نشي بټوم د نشته حیران دي چې دا بټو کم دی دې راغه واپس دغه د مرګري کړی دا زم کړه یاره کې دې شي کوم خبر کړه راو شي مرګري نه خو کې دې شي مولا نے مسئلہ معلوم کر لا غیر کی ضروری کاغذات دیا ضروری دغه دي هغه ځل لغونه تخته لري کا خپل بټوا کټه وي حالت ده هو ګور سر بیا با دې چې تل څنګه تخته لري کله اسلامي جمهوریت هغه د مرګري قبر نه دغه نه واجبه ونه خوشبو راواله سګولي ګلزار کیفیت ته حیران شو چې تاسو خو بهرحال د کور تراږي ځکه د دې سره خو ژوند تیر شوی د ته خو پته و چې هغه خو به سوم نه کوله اخر دا چې کوم یو عمل نو چې دی راغلی د هغوی کور هغه ورله دروازې ټکولې ده کور والا د هغوی راوتې ده وایي جي زه ستاسو د کور والا بیا هم مې پېژندې وایي زه یو خبرې تپوس کومه ما قبر کلاو کو تاسې کې ته څه داسې عمل کړو هغه یاره نور خو ستا عمل هم نه کوو نور خو تا ته ښه معلوم چې ستا ملګری دی که نه پښتانه وي چې په خوی ثاني نو د هغوی یاري که نه خو خالی دومره قدر کارو چې سار به دې ډیوټۍ لته نو ته به جولام بل غسل مسل به وکړو کپړې به بدلې کړې نو دی به ټولو مخکې لار قرآن به یې راواغست حالانکې قرآن لوستل به وله نه ورته انه یې ویلی هسې به یې راواغسته قرآن ته به یې ورساتې کته او ګوتې به یې راښکل وي الله دا هم رښتیا دي دا هم رښتیا دي دا هم تا رښتیا ویلي دا هم تا رښتیا ویلي دا هم رښتیا دي بیا به یې بند هغه بس پوه شو دا د قرآن برکت عزتمندو دا قرآن دا معمولی کتاب نه دی دا لوی کتاب دی نو څنګه یې وایي ولیتذکر خامخا چې پن او واخلی ولیتذکر دل امپارا چې پن واخلی اولو الالباب خاوندان د عقل نو درې حکمت ذکر شو یو د قرآن د رالیږو مقصد لتخرج الناس من الظلمات الى النور او دویم د رالیږو مقصد او حکمت لیدبروا آیاته او دریم ولیتذکر او څلورم لا وخت دی څلورم مقصد د قرآن چې په دې قرآن باندې خلق پوهه راوړي د دې قرآن نه خلق نه یاروا زمون خلق د دې نه یاري وینا که زبر په زیر دي زیر وي کافر شي او که زیر په زیر دي پیش وي کافر شي هغه چې کافر کېږم زو تلاش کو تک شانتي مسلمان و غرض نو په ذکر کې حضورینه غنګي راځي هغه صورت کی خبره ده چې جان بوجھ کې په تحریف کوي یا لفظا یا معنا هغه جدا خبره ده یو سره د قران ذکر کوي نو په ذکر کې خلاصي ده کمه به شرازي نو دی د قران نه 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 اتا د میانو کتاب نه دی اتا د مولیانو کتاب دی نو ولې الله ته پته نو په دې کې به میانو مې خدای رسول ته وګوره سره سویا په سپو وټو بوتو دي سره سویا سنو دا کتاب الله مخلوق ته قتلی دا کوئی مطابق را لګا په دې کتاب باندې سنانو کوئی خصيصان په پوهه کوي اته څوک نه پوهه کوي هغه په کوي نو څلورم مقصد د قران درالېګو هغه دا دی چې په دې باندې خلق ویا راوا کم خلق چې کم د الله نافرمانی کی وګورئ تاسو سورۃ انعام آیات نمبر 2 آیات نمبر 51 یو د پاسه 51 یو 50 ورته وی یو د پاسه 50 کو بار 51 نمبر ومسی پارا
आयात यौ 50 पदी आयात की अल्लाह का कुरान दराने को सलोरम मकसद बयानी व अंजिर बिल्लदीना उयरवा पदी बांदी आगा कसान यखाफूना चियरीबी ददी खबरना अयों शरू इला रब्बिहिम चिजमब अंक्रेशी इला रब्बिहिम पतरब दरब अखबलता पदी बांदी खलक को यार खलक कम ख्वारा वाली अतब जिंदाबाद मुर्दाबाद के विरोधी मुर्दार खाना व अंधेर खलक को यार पदी किताब बांधी ए दानवी जिददी किताब न खलक को यार ददी किताब न खलक में यार पदी किताब हो यार पदवाड़ों के फर्क देदान को आका दमा शेख गुलाम हबीब से बवी रहमहुल्लाह इनका सोच न कोई नहीं वाका खारक दे कुरान भी व अंजिर बिहिल्लदीना ओ यारा व पदी किताब बांधे दानोई ची ओ यारा व ददी किताब ना का सबर पजेंदी जेर हुई कापर शुई अका द जेर पजेंदी पेश हुई नु कापर शुई अगर ची कापर ही मुदक शांति शाले दग खाए खुदे दी पनी खवाला चिदा दुनिया ना कापर जम बदला चिदा छड़पड़ मुसलमान लाल शाह खुदे दी पनी खवाला अगर जुदा मसला दा यो सरे तहरीफ कई कसदन लफ्जन मानन जान बूझ के अगर जुदा खबर आना इज्जत पर तो खुराजी हाफिजान गलती की ना वाले खुदी बजदा गया तो ना अति किताब अता दा हर चाकार न दे अति लपारा तुमरा उलूम पकार दिया अति लपारा ता उलूम पकार दिया अति लपारा ये लगा गर्ची कम खारावानी गर्ची लिया कम खा खुदी दबानी पम वाला को और खुदा सने शमी नज़काई देवरी व अंदिर बिल्लदीना उयरवा पदी बांधे आगा कसाना यखाफूना चिदी यरीगी ददी खबरना चिराजम बांक्रेशी इला रब्बिहिम पतरब दरब दबीता लैसा लहुम निश्तद इद्विला मिन दुनिया बगैर द अल्लाना वली वला शफिया न दोस्त और न सोग शफारसी लअल्लहुम यत्तकून लकिन जमा है सलोरम वाला यो लितुखरिज अन्नास द्वेम लियदब्बरू आयाती द्रेम वलियतذक्कर और सलोरम व अंजिर बिहिल्लज़ीना पदी किताब बांधी खलक को यारवा खलक और नूर इंशाअल्लाह अल्लाह जो अपनी सबानी दर्स कर अल्लाह रब्बुल इज्जत ज़मीन दा